बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़ैम अब्दुल्ला शिरीन यो पेर बेसा सरा पर लाइव स्ट्रीमिंग के नेक बने का डॉक्टर रियाज अहमद से चिकन पर सऊदी अरब की इस तरह जंग के और संगत तल का मालूम शागर अखला घंटा वगैरह के वक्त की मुसाफर का पर मुसाफर से कम बीमारियां नहीं कम इलाज मौलिया पर रागे फेसबुक क्लिनिक ते रागा खिदमात तंग खैर तहसीन पेश कहूँ लेकिन डे ग्रां कर दे वक्त पर कवल बराह रास्त जवाब दे हम तदर के फेसबुक और सब पानी हो ढेर कसानों मैसेजों ने कड़ी दिखागा द वो ऑडियो मैसेज और द गितर गतुन मैसेज जुड़ा पर रखी हम ताश लगा मेहरबानी हो के पता को बना राशि हाँ डॉक्टर साहब चूंकि प्रोग्राम सा सुबह और ताश के मतो वक्त के ताश द खिदमत यो जहान मनना इस प्रोग्राम ताश द प्रेदम डॉक्टर साहब और उसके किसान नाजीज बदल जो तो मैं लागू सब ताश पहले खबर को मेहरबानी अब्दुल्ला शरीना डेर डेर मनना कतुन कुता लिदुन कुता दलो दलो सलामुना उम्मीद लरम चे सेहत परोगे कम मलगरी चे ना जोड़े थे अल्लाह ताला ने दुआ को चागा गोला सेहती कामिलवर की मलगरो दा प्रोग्राम संग शुरू शे उप देखो हो वस देर खबर डिस्कस की गई और मुख्तलिफ चिदे मसले आगा मंद आगे आगा इलाज ताउस तो दखल वस ताबिक खायू ओ ओ अवलने दागा जमंग दाव चिदे ताउस ता जमंग दागा दाव चिदे ताउस ता मंद करोने मुतालिक चिदे नो आगा ज्यात नज्यात मालूमात तरकू मलगर ताउस पूछूं फल क्याल साथ है दुनिया के कम तरक्की आपका कोमु नजर अगो ना यो गलती ब्याह उशो गलती दावा चे अगो पल अगा एहतियाती तदाबीर तो अगड़े दर दला सप्रे खोद नो आगा ज्यादा आगा मुश्किल तरमख की लिखता सो अमरीका उगो रही था सो ब्राजील ऑस्ट्रेलिया उगो रही था से था सो इंडिया उगो रही नो था सो ईरान पूरे लाट से आगे ईरान चो आगे के तकरीबन केसुना चिले नो आगे तकरीबन नदीश बराबर शिव और द परुने दो रोजुना द तेर दो रोजुना अलग द दो सौ न ज्यात मरबुने से ज्यादा गशीरी और वबाद दोबारा माने ज्यादा गशीरा मलगर तस्व वो कोशिश को एक दाखन जैसे तदाबीर के लिए अदे अमंग अमलों को और उस तासो को रे चाहे ईरान हो चाहे वी के ये रदे खबरों तो जरूर निश्चित है वो सागा दागा वो जरिशियत पर के रजियो आगो इतना तास दादरे खबरे कम से कम पदान लाजमी के आगा लासिन जल्ली मास्टर चोली और दयो बलना दो मीटर या पक्कू टलर रिपाती के दल्ली इस तरह मंजूर मंगे और दो दरे खबरे नूरी यो जे तासो कोशिश कोई दहा का जैन उन डटा हो कि देखना दे रहे या अस्पतालों ने दी या आगे अटकट स्कूलों ने दी बाजारों ने दी और कोशिश कोई मन करो कि दयो बल सरखास कर जमंग द उफ्तानो यो कुछ मदा जमंग सकाबत हिस्सा द कि मिलावी को मुंग बखाम खालास मिलाओ को मुंग बखाम खागाड़ा मिलाओ वो सुम जमंग मलगरी चीजी नो आगा कोशिश के तसरा फालराशी नो आता सरलास मिलाओ ही मजबूरन तो सर्व्याम लास्ट में लग के वो मलगर कोशिश हो कहे तेवर जो के चिताव सुदात बदरी खबरी दी दापरे दे लो मैं दर बदे के मुंग बदे के मरज ना लग लरी पाती शो दा मरज शिदे में दा पर कंट्रोल की ये अल्लाह दे उसकी चे दा मरज कंट्रोल शिया होता सु को तेर कर ये तरह तक खास कर मुसाफर की पूर्ण तो वापस पर रोख तो अतलाश है जी अब्दुल्ला शेरी ने किताब तो फल मिनवाल को तगाख ले नो डेर जाता बिल्कुल जी अजमल खान सब प्रोग्राम के जहर कले हो डॉक्टर साहब नास ते अपल माइक आन कई डॉक्टर साहब से क्वेश्चन कोई अपल सेहत पावल से क्वेश्चन कोई सलाम अलैकुम डॉक्टर साहब अब्दुल्ला त स्पेशल सलाम ना वालेकुम सलाम जी जनाब
ډاکټر صاحب اخته مې را تل کې اوسم اوس مې کې نسته شمه نه پاسې دې شمه ډېر تکلیف تر تا غستان مې هو را دا ګورې ولې را کړې دا سفر نه کوي اجمل خان سلا بنه بیلې په دې مرس کې چې دې دا ګولې به دو ګولې درې ټیم اچي بلکې دوا دا تا چې دا اوله ګولې خو دا ما ته ټولې ګولې خپل خار کو دغه سي یو دا دا بل یو دا زه به تا ته دا ووایم چې تا ګولۍ کته لږ بدل کې نو ښه به یې زما په خپل دغه باندې د دې ګولۍ دغه له کوټې یو فس کې کم دی ستا په دې درد کې نو د دې دا دوه درې ګولۍ دي صحیح دي دا ګولۍ صحیح ده دا ریلکسون صحیح ده داستانې دي داستانې دي داستانې یو روزانه وایي په دویم ورځ وایي په دویم ورځ وایي دا ستنه وها ستنه وها دا بلس دو لستنه پورا کې د دې سره یو ګولې بل ملګری کا یو ګولې و سره بل ملګری کا کیپسول پس یو راواله دی ویډو څه شي کیپسول تا ته سوکستانه والے شي ستنه او تکول شي ا دا ستنه ته سوک وهي دا پاستا ضرورت نشته گولی راولا میں سہار ما خام پڑے او دویما یو کیپسول به په سراوالی ڈی وی ڈو کیپسول براوالی ڈی آی وی آی ڈی او ڈی آی وی آی ڈی آی وی آی ڈی آی وی آی ڈی او 75 ایم جی ڈی 75 ایم جی ہاں نورے بس تا به یو سار ما خام پره او دا خپل کیپسول چاول نه دا دا به دو کپسول له سهار غرما ما خام په مړه کې او دې سره به ان شاء الله تا ته سبا خواله سبا او بلور به خواله راشي که خیر یا او ته به ان شاء الله په دغه شي خو دې کې بل کوټ سملې وړې نه په دې کې بل لګ لګ ګرځي چې ستا دا پټه او دوګر زندار باندې سم تکلیف دي کنه نئی تبانی تکلیف تب دا تکلیف برداشت کے رو رو بگر جستا دا پٹی نختی دی دا پٹی ازاد اول گواڑی کدی ابتد املال یو یو مالش راوالی یو مالش ریپاریل جل زن راوالی ریپاریل مالش راس رات مدری راستی یو ما چی دی تکم ہوئی دا راوالا پا دی بانی دا خپا او دا املا دا خم مالش کوا ریپاریل جل زن راوالا ریپاریل صرف دل رالما چمائی شیرین زادہ سے بیخ عبداللہ شیرین سے پمخ راغ دین دا پتہ لگی دے دم نچدا شیرین زادہ سے پرزن دے ارجمن دے نتا تا شاباشی در کوم مسافر بیلوس خدمت کی یقین تواتر سر ناستا سر دم رگران کار دے دماغ اندے کس خوراشی ہو بس فیس بک کو لاؤ کیا کلک ور کیا خپل خبر اتریو کیا زی پا مخا خدا ڈاکٹر سے بہتا سوچ کے ما ڈیوٹی کوئے نو دا دغا وڑ دا خامخا لکا دا دے تاریب کولو نبغیر نو شو پاتی کے دے اللہ تعالیٰ دے دیل نور او سلو ور کی چی دے مسافر رو دا غصی مدد کی زکا چی منگ تا پا مسافر رو کے ڈاکٹر دیر پا مشکل باندے اویلی بلی بل خپل کشران او توای ما چتا سو چکل په ورډ باندې خبره کړه نو پلیز کینای زګه چې دا مشران ناسی
نو ډاکټر صاحب ناشته نو پبلاسته باندې چې خبرې نه ده خوان لکټه لکه په اوجرا کې چې سړی مشر ناشې سړی ډډوالي نو زما په خیال خو خبره نه به هر حال غلطه زما خبر نه واپس اخلم خبر دا به ډاکټر صاحب ته سلام او ټول مرګرو ته سلام او سواد زنده باد چې تاسو دومره خدمت خلق کوي ثانک یو ویری مچ او بیا به راځم ډیر مننه ډاکټر صاحب ډیر مننه السلام علیکم عباس خان تاسو خپل ما غنګ ډاکټر صاحب مزه کوشن وګی یې عباس خان او سوال نه مکه پوسټ ټول غواړم جی جی آواز درځي ها بیا تا آواز راځي جی ډاکټر صاحب ماته و درې سلو روز نه تب او وس خو هغه تب لګه گزاره کوي پناډول منور ګولې وغیرہ می خوړل دا غو سره سیټ ما خوش می دا سینه درد کوي نو کال به کوم ورځ نیم وته موس می بیا چھٹی وکړه خوش می دا سینه درد کوي په دې سینه می بوج د ځان چیرې او د سې صدقه می وکړه چې دا سینه می سپکه شي یا د سې ګولې وغیرہ یا دا غي چې هغه راتوي چې ځان لروالم سعودي عرب کې مارر کې عباس خان ته په کوم ځکه ژوند کې سعودي عرب کې سعودی عرب عرب کې هم دی حدود شمالي دی څه دوا استعمال یا خو وشي ما ته یا ویل شي څه دوا استعمال ما خو د سې دا هم ګولې په نړول می استعمال کړلې ها او د سې وکړه دا پینډول ایڈوانس کا دا پینډال خپلم خوړې شي هر سلور یا شپږ غنټه پس یو ګولې چول شي یو ټوټه ګولې په سيزان راوالي ازیمیک 500 ایم جی هغه سهار دا بش وړه به استعمال او یو ګولې روزانه به استعمال د روډې نه یو غنټه مخکې یو با ځان یو سیمبیکارت شربت راوالي او دا سپری راوالي 160 ایم جی او با سهار او ماخام استعمال اگر یو بزان لا گولے وٹامن سی راوالے اغه بم یو گولے روزانہ استعمال یو ب گولے سنٹرم راوالے او اغه بم یو گولے استعمال روزانہ کوشش پکے چ آرام بکے خوراک پخ خوری پخ خوراک غوخه اکی چر چرګوڑے دا استعمال ولے شی جی تازہ فروٹ استعمال بڑے دیر کے د جوس استعمال بڑے زیات کے کوشش پکې چې یو درې سلور پنځه شپږ واته پورې ته کجورې وخورې که په پیو کې اچول شي ستا خپله خوښه ده چې څنګه استعمالې خو چې تا ته کې لږ طاقت تا ته ملاویږي نو انشاءالله امید دره بلې ته به زر پاسې خو ته به کوشش تا کې چې ته به زر کار ته نه وځې ته به کم از کم یو لس ورځې آرام کې چې اسنه مرض دې وران شي بیا به تا ته وروستو مسله ډاکټر صاحب دا یخې اوبه خو زه مسله نه کوي کنه اوس گرمی دا او یخ استعمالو مون نو خوتا تویم چې تسکې شي کمرې دې نه خوګيږي کنه نو وبسکې شي خاص کر ساتن دی مطلب تا تب دې ډېرې نو ته چې تند مې مات شي ته کوشش کوا چې دا اوبو لګې نیم گرمی استعمال او ډېرې زیاتې یخم نه او ډېرې زیاتې گرمی نه چې مرې دې خراب نه شي بیا بل مسله جوړ شي دا چې ګران شي او خاص خو ان شاء الله تسکې شي ته دا څه خبرم نشته جی دی سینے کی رات بس دسی سے دغی دا کو سے دغ پکین خط ہے جنا سم سر بھی دا بد دی سپری سر خش ان شاء اللہ دا سپری چ کم میرے تا دا سینے دا پار دا کو دا بد دی سر خش ان شاء اللہ دل دل دا ویلی بلی دا کنا سدی کی بالکل لا ردی ج سپری دا ڈیر منو ڈاکٹر صاحب اللہ دے خوشالا بات سات ڈیر مہربانی اجی خان دا خپل کوشن نڈس نہ کرے چھ جی السلام علیکم دل ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جی جان ڈاکٹر صاحب زه کوم لیک ټیم تاسو خلمو پرون خزر اغلو ما او هغه سپرې تاسو ولو جی هغه سپین پاکی ما دې مونږه لګه فون دې چې هغه سپین تاسو کو وای مونږ ته مونږ بیزان لره ولو اغا با اس وای ام اس وای جی تاسو وای زه به ولیکم جی اس وای ام بی آی سی او آر ٹی 160 ایم جی کنا 160 او 250
आवाज वाले से मंगतावरो गाड़े चले सस आवाज ना जी हैंड फ्री दे लड़के मेरा जी सासो गाड़े सर तो उधर ना खबर ही تاسو کار نه کزا نت الله سب تاسو خپل ما کان کې او ډاکټر سب نه سپیشن یو کوي السلام علیکم عبد الله بھائی تاسو ته او ډاکټر سب ته ټول ته دوا سلام ټول ملګرو ته ډاکټر سب ما ته تا یو ګوریا د کړو خو ما دا ټول لکه ختم شو جی دا مدي او نو دا نور استعمالول غواړي کنه بس دا ډیر کافی وی جی نہ دا والا استعمال ہے دا بھائی او سلور ہفتے پورا کے او دا کیپسول جو سر دی اغا ب دو میاشت استعمال ہے یعنی تقریبا اتا ہفتے ب استعمال ہے کیپسول خود سر رائزک پاکستان ہے کنا جی اغم بس ختمے دو والے دی او دو پلتے پک پاتی دی بس رائزک دلتم ملاوی گی خود زرا رائزک لگے گرانی دی نای پدے تک گے سک پیارا والا گے سک کارون دا سے خکئی او ارزانی دی نسبت دا غین ډیر ارزانی دی تقریبا اغب تا رایسیف تل ته 95 ریال باندې دی او دا دماغ خیال لدا چې چک کی دی نو دا سپ دا 2840 ریال په منس کی دی نو فرق ک په منس کی دا غډیر ته او کار یو شانتی کوي صحیح شو جی او بل دا ګولې وی جی تاسو ما ته دا کړی وی نو دی دا چوس ما شو روکړی دی نو سار چې زه را پاسم نو د سر باندې می درد راشي راځي ځکه دا دشپې استعمالوا تو سره یو پینډال استعمالول شي یو پینډال سره استعمالول شي فرق نه کوي صحیح صحیح نو نور څه دا خو نشته جی لکه مره مره خو داړو اوس نه کوي مخ کې او لګره مخ کې درد کو او بیگا دا سې چې دینو درد ختم کړی دی جی لکه بس ان شاء الله دا به نورم خوش خو ته دا ګولې دا استعمال لا مپرې دا نه پرېدم جی ها او دا ګولې لکه نور رو روالم لکه دا یو ډبې بلو مسئلہ حل اتا گولی کمی کمی استعمال کرے ما تا خوبے شے زا جی سیک استعمال ہم او موٹیلیم لگا دوزے استعمال ہم نوری میں مکمل مخی و میڈیری خوڑی خواہ میں مکمل پریخی دا چرا تا تابیلی وی اکا وز خورم او دا گا وز خورم اگا نور دا خیر تی نرمی دول پارا چکم دا وائی تابیلی اگا وز خورم بس ہاں تب اس تیسی ہو کہ دا خفل علاج بجاری ہو ساتے دا علاج بجاری ہو سی دا با نپری دی دے دے خلی یو ٹوک تے ڈاکٹرین اورل جل صحیح ڈاکٹرین چی دے نا ڈی او کے ٹی اے آر آئی این دا دا خلی دا پار جل رازی دا با سہارا و ما خام استعمال ہے یو با تا دا دے سر پینڈال ایڈوانس گولے استعمال ہے دا با سہار غرما ما خام او یو با سر گولے لپلا دا زیمیک استعمال کے درے ورځې بس په استعمال کے 500 ایم جی به یو ګولې استعمال کے روزانہ او دا به ستا په درے ورځې کې ختم شي دا به ته ډوړې نه یو ګولې مخ ته خوري او دا دغه چې دی دا پینډال ایڈوانس چې نو دا به ته سحر غرما ما خام خوري یو به ځان له یو موتواش راواله پټاسپ موتواش پر راواله دا و پنیم گلا صبح کې یو کاشو غاچه او سحر غرما ما خام په پدې سره غرغړه کې یو ګولې براواله ریپرل وړي شانتي ګولې او دا به هر سلور غنټې پس یو ګولې اچه دا به وو ورځې ورواچه دا به بیا پرې دی ایزی میک په درې ورځې ورواچه او دا پینډال ایڈوانس په شپږ ورځې ورواچه دا غرغړه به ته یو دوا هفته وو کې نو پرې دی او دا ډاکټرین اورل جل چې دینو دا به ته یو ټوپ پورا ختم ٹھیک دا جی او دې سره سمبیکټ استعمال ولې شم هغه مې مرغسته مخکره تاسو ویلو هغه استعمال ولې شي او تاسو دې سره څه دغه نه کوي نقصان نه کوي ٹھیک شو جی
یخ اوبو بنس کے پیپسیان بنس کے او دا تر وہ ترخون بزان ساتھ دیر خبری بم نکے میر خان نے یو دو ہفتو دا پارا دیر خبری بنکے دیر زیادہ خبری بلگے بند ندیم صاحب تو خپل میں کہاں کے आवाज अंदर आ जी बे बन को सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम अस्सलाम अलैकुम वालेकुम सलाम जी जना डॉक्टर साहब अब्दुल अशरीन से बडोर मरगोज एडिटर सलाम ना वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब तासो मा के दरा गरे तासो मा के वीडियो जी जमा लगा मसाला और टेंपरेचर दनन अतलस वदे मा के उस तकरीबन जमा अतलस वदे शुवे داغینا نن نیو درو دی مخ بیا ما غره پټ ٹیسٹ کو تاس بچی ری پټ ٹیسٹ نو ماره پټ ٹیسٹ کو نو پاره کی جی آی جی ایم پوزیٹیو راغه او آی جی جی نیگیٹیو رالا جی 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 نو اوس مرا باندې کله نہ کله لگ لگ تا بارا دی ا ندیم خان ستاسو لا پورا ایمونیٹی نه ڈیولپ شوه پدې کې اوس کی دو خبر خدا دی چی یاد ایمونیٹی چی کلا جی تی جوڑ شی نو تاسو با پورا ایمونائز شی و تاسو لا پورا ایمونائز نی نو تاسو با لا خپل زان وسم ساتای چی کلا ستاسو وائرس ختم شی و ستاسو بدن دا دی قابل شی چی دی جی جی جوڑ کی نو تاسو با تاسو وائی چی را تاسو دی مرض نخلاص شوی و تاسو بلا آرام کوئی یو ہفتہ لس ورځې به تاسو بدن اخلی نو که تاسو لک خپل خوراک صحیح کئ لک خپل خوراک کې لک روټین سیوا استعمال وئ لکه اگئی شوئ کپرس کا داسې چر چر گوڑے شو غوښه شوه د دې استعمال لک زیات کوئ کوشش کوئ چې خوشحاله اوسئ دا دې که داسې څه د دغه خبره نشته تشویش خبره نشته دی دا په ډیرو خلکو کې داسې کیږي او ان شاء الله امید دار بده چې په اپته نیمه کې بس تاسو کا بیا تاسو کې نو تاسو ای جی جی به ان شاء الله پازیټیو خو بیا کول ته ضرورت نشته زما خپل خیال باندې تاسو بیا ټیسټ مکوئ تاسو یو اپتا آرام وکئ او یو پینډال وسره اچوئ ډیر زیات انټي بایوټیک اچول ته ضرورت سوري جی جی سوري جی ټلیفون نه غل مخ بیا خبره لګی کټ ما و نری دی جی په دې کې زه کمی دوا نه استعمال کوم جی تاسو هغه د طاقت غولې کمی دوا یې استعمال کوم د طاقت کمی غولې چې یک سنټرم وی ک فارماټون وی اب یو غولې استعمال وی وټامین سی فارماټون وی فارماټون بلا استعمال وی وټامین سی بو سرم یو غولې استعمال وی کوشش پکوي چې د پینډال وغیرہ چې سو سرا چوي اب او سره لا چوي جی او آرام بو سره کوي خوراک په خپل خکه خوراک کې به تازه میوي جوس وغیرہ زیات استعمال او کوشش وکوي چې اگئی شوی چر شو غوخه شو د دې استعمال په خپل خوراک کې لګ ډیر کړي جی اته جی ډاکټر ته یو تاسو له تاسو نه کوم کنه ما سره په کمره کې یو مرګر دی هغه ما خوراک کې په ما سره په یو ځای باندې کینی پاسي هغه نن ټیسټ کو دا هغه نیگیټیو راغی جی ام اغه نن ٹیسٹ کو دا نیگیٹو راغه ستا مطلب دا چې تاسو ولې نه راشه نه دې ما تاسو نه ځان پیو نه ا کومه کې دا چې په کو نو کې دي نه دا تشویش خبره دا ده چې یو نوې ریسرچ تر هغه له واغه کوټه ډیر زیات او سلابزا نه دی هغه دا وایي چې یره تقریبا 60% کسانو کې دا سي ده چې آغا ایمونائز نه نو دغه نو ریسرچ دی زماره پاره خو لوکټه ډیر د تشویش خبره ده پکې خو بهر حال الله تعالی دې وکړي چې دا خبره بل شانتي شي خو ریسرچ دا وایي چې تقریبا ډیر زر د ای جی جی چې دی نو دا د بدن نه لاړ شي او دا لکه خبره خو نه ده خو بهر حال اوس به وایو اوس الله تعالی طرف یاد ادا کرے پرس کا دی کہ ویکسین راشین دا ویکسین فائدہ بیا دای ویکسین تقریبا را روان دی انشاء الله امید دره بده
نامی کی بیا فائدہ دای چتا یو یو بوستر ڈوز عمر کول شی بیا تا پتہ دا لگی چتا دریم یشت یش پگ میشت بل انجیکشن کول شی اتا دغه چ دینو د دې هدف پر ورس چاغا مستقل شکل اختیار کی د دې مطلب دار چ دا یو ڈوز چ دې د انفیکشن دا پورا نه دے بہر ال پر مختلف خلقو کے مختلف زاغا دے مختلف خلقو کے مختلف زاغا دے لامنگ پدی خبر مانی دسی دیر زیات تغه نه یو چ آیا دا د بدن خپل خاص خصوصیت ته کدا د دې وایرس تاسو دغه دے چې په چا کې تقریبا چې دا وای سلورو میاشت واغو پاغاوله کې هغه ته انفیکشن شو نو هغه چې و سمای دي دی راهایدا او په بعض کسانو کې دا څه چې هغه ته میاشت یو نیمه مخ کې شو او دا وای جیجی اوس تقریبا حال تقریبا نیگیټیو ده نو مختلف خلکو کې مختلف دغه دے او د دې باندې لکار روان دي چې دا سدسي په بدن کې دا څه خاص تغه دي چې را زمنګ د بدن دا سیستم په دې باندې یو شانکار نه کوي ځکه ویکسین خو دا دا وایرس خو تقریبا یو شان دي بعضې دي کې تیز بعضې دي کې کمزور خو تقریبا د وایرس جوړښت چې دی صاف چې وته څه ته وایي هغه یو شان دي الله تعالی دې وکړي چې تاسو صحت مند یې تاسو ملګری دې صحت مند دي او د دې آی جی جی دا زمنګ دا ټیسټ چې دی نو دا په قسمتې نه د دې ټیسټ کم لکه مې دي زمنګ دا زمنګ دغه دا وایي چې د دې سنسټیویټی چې دا نو هغه 60% دا یعنی 45% کې ته تا دوکا کوي کله ستا په بدن کې آی جی جی یی نو ده تا ته وخی چې نشته دی او په بعضی ټیم کې ستا په بدن کې آی جی جی یم نو او ده تا ته وخی چې او ته ایمونایز دی دا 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 جی آی جی جی دا ریپیډ ټیسټ دی نو دا یو 10% دغه ریزلټ والا ټیسټ نه دی په دې باندې ورځات ځات ځان نه خوشاله وي او ځان به په خپکم نو جی نو زه نور آرام وکم تقریبا یو هفته نور تقریبا د ما درې ورځې ما دا ټیسټ کړی دی کنه یو هفته نور آرام وکم یو هفته نور آرام حاجی او پرون د رجی له ما چې را پرمټون ګولې شروع کړې دې سره د ما د خېټه لګ نرم شوې ده او دا په دسماتي مسر لکس وځي دا کو دسماتي مسر لکس وځي د دې خو په کار نه چې دا سیسه دغه یي او کپرس کایم نو بیا به دا ته ډیرو بو سره او سار په نهره استعمال سهار په نهره ډورو بو سره او ډیرو بو سره جی او پیناڈول سر استعمال کا پیناڈول سر استعمال صرف پیناڈول سر استعمال کم جی صرف پیناڈول سر اوکے جی بس نور سے انٹی بایوٹک ہونے استعمال ہوں سر میں استعمال ہوں نور انٹی بایوٹک تو نور نشتے ضرور صحیح شو جڑی رہا میرا بھائی جڑی رہا میرا بھائی سو خان سے تاسو خپل میکان کے ڈاکٹر سے میں سپیشل نہیں اوکے جی عبداللہ صاحب اور ڈاکٹر صاحب اسکرین کا تم کو ٹولو مر گرو تو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب تھا سو نمیدہ تاپوس کا ہو جی زمان دا بلڈ پریشر چکم دے دا سالو تین ذرا زمخ کے حائشی ہو نمیدیا ز لاڑ ملتا ٹیسٹ چماو کو دا بلڈ پریشر نو آگوی جستا بلڈ پریشر زیاد تے اگا گولے مال آگورا کری آگے سرا بلڈ پریشر زمان برابر شگور جیوز کی بے برابر ہو بیا ما منیم سر چوٹی دو بیا نن بیا زلاد ما چکو بلڈ پریشر زما برابر ہو اگا اسم زما دا جسم چھتے دا خوگی گی چکم دے دا سی دا سینہ کے زما سے دڑ گونتے دے اور سرا او بدن کی مسسا نشتی صواب خان دا دا بلڈ پریشر تا کم دے چک کرے دا هم سې دلیا کې چې کړې دي با دا دې غلطي کړو او دغه غچی نو دا د ډیر زیات د دې ریزلټ ښه نه ته به ستا بلډ پریشر په ټایم هم نارمل او تا چې بیا ګولې وخوړه نو تا له پکار چا و دې چې ګولې هم نه درکړې چې تا ستا پورن بلډ پریشر کم کی تو چکلا ہم دا بلڈ پریشر گولی شروع کے کستا بلڈ پریشر ہر سوم رہی تو تب 25% نہ سیوا 24 گھنٹوں کے نہ کمیں
بیا بتا تا کنا دا چکر راضی بازی ٹائم کی تا تا ډیر غټه مساله جوړه کی تا بلڈ پریشر بالکل نارمل ہو خدا بلڈ پریشر دا چتا کم علی دا الیکٹرانک علی دی پدے بازارونو کې یا خاص کر پدے صدلیو کې چي دی دا صحیح ریزلٹ نه ور کوي نو تاسو چې همیشه وګورئ نو پا کم چې د لاس والا مرکری والا علی پاغه باندې وګورئ او کوشش پوندای چې د بلڈ پریشر او د داسې مرزونو د شوګر د دې علاج به چرته هم د ډاکټر نه بغیر د بل چا نه ناخلی همیشه دا یاد وساتئ پدې کې ډېرې خبرې دې کې ستا د عمر خبره یې پدې کې ستا د وزن خبره یې پدې کې چې دې نو دا ټول خبرې شاملې او زما خپل دغه دی چې تاسو همیشه یاد وساتئ چې د شوګر بلډ پریشر علاج اولنی علاج چې ته په دا په دومره حد کې نه یې چې موږ ته ایمرجنسی آ شکل ورته وایو چې کله تا ته ډېر زیات غی نو تاسو به فوراً ګولۍ نه شروع کوئ تاسو به اول خپل خوراک صحیح کوئ ورزش په شروع کوي او بیا به د هغې نه بعد چې دی نو درب ته راځئ تا خپله ګولۍ بالکل پرېږده او ته ځان لکه ستا ډېر زیات تغی نو بازار ته به لاړ شي په بازار کې جاپان والا یو آله میلاویږي هغې کې سټیتوسکوپ او دغه دواړه اټۍ چې او هغه کاتۍ ډېر آسان وي ته به یو څو پیرې شل پنځه شپېرې دېرش پیرې وګورې ته به د چا نه زده کړې چې یاره دا د څنګه کېږي نو ته پای باندې بیا ځان لکتی شي او ته به صاحب خانه دا غلطي بیا دوباره باندې چرته نه کوي چې صدلیې ته لاړ شي زه خو درته وایم چې صدلیو نه دا د عامې ګولۍ مه اخلئ چې ته ډېر نه ښه ډاکټر یې د هغه نه ځئ او د هغه نه خپل علاج کوئ نو هغه به ډېر زیاته ښایي تا دا بلډ پریشر چې دی نو دو کم کړی دی بهرحال الله دې ښه کړي تا تا کې څه مسله نشته دی طریقه نه ته دا خانه دا اوس ډاکټر صاحب زما چې کوم دی دا پوز نه څه بد غونی لګه بد غونی بیوی کوي لګه لګه چې څه اخلم یو بد بیوی غونی کوي او دا د تا دا ګولۍ چې دی نو کم از کم دا اکثر د دې اثر د ډیرو ورځو پوری جی عام حالاتو کې خو په 24 غنټه کې د دې اثر ختم شي خو په بازي بازي کیسونو کې دا 72 غنټو پورې چې بلکې د 45 ورځو پورې دا ستاسو په بدن کې دا غیغه د غیې اثر یي نو مطلب دا دی تا په تفصیل کې یو 45 ورځې تخه خوراک کوا خو هر څه کوا او سره ورزش کوا او لکه ټی سوچونه پرې چې په تا کې څه طریقه استعمارش کړي خبر سب صحیح ہے جی لیکن اس زمانہ دا سینہ چکم دا لگا کہ بدن کی مثال نشتی لگا اس دیر پر زبیا اور شم لگا اسپتال تو اور چتا ڈاکٹر تو خکارا شما کنا اس دا گولے پری دم گولے ما پری خ دی جی گولے پری دا خپل خوراک مراک صحیح کا یو دو دکتے اور دی پس بیا اسپتال تو اور چتا صحیح پتہ ہو لگی چا مطلب دا دے ائیڈیل پوزیشن سدے اس کو کتلاڑ شیا با کم یا بڑیری اولا پوران مزا چې تا غوتا په کار حاصل کدای چې کم از کم درې پیرې دا ائیډیلی دا غدا په کار چې درې پیرې بلډ پریشر نه چک شوه او خاص کر اولا نه پیرا چی چې ته په پروت پوزیشن کې نه لسمنت اپ انزو نو اخلا لسمنت تا په بیڈ باندې وستی نه تا هغه صحیح پوزیشن ته تر اغله نه او یو سړی وکوتا او تا ته علاج شروع کو نو داس تا سره زیاتې کوي دا د میډیکل د اصولو نه خلاف خبره ده. ډېر مهرباني. وکه مونږ وکه بالکل وکه. جی طارق خان تاسو مایک کولاو که خپل چې څه تاسو السلام علیکم ڈاکٹر صاحب تاسو ته ډېر ډېر تاسو سلام په سکرین ناس ته ملګرو ته ټولو ته سلام او احترامات وعلیکم السلام جی جناب جی ډاکٹر صاحب زما دا دیمه دریم ورځ د پدې سر می ډېر زیات دړي سر باندې می دړي او د سټ پدې وجه می دړي او ډېر زیات دا کړم او نن نو سره پدې لاس افو کې بیخي دم نشته را مطلب دا زنګونان می دسه دړ کوي او دا وجه مې کې ناشته نه شمه نه تاسو عمر عمر ده زما 27 سالو 27 وزن دې څومره دی وزن 98 جانا نه یو خو د خپل وزن لږ کم کې ورزش شروع کا خوراک کې ورج ډوډۍ پرې دا مالګه کم کا وړ پرې دا د چرګان مرګان دا مخره
او د نن نو ورزش شروع کا کم از کم چي نو گھنٹہ ورزش په تیز تیز کې روزانه جی او تانه با یو ریلکسون ګولې راواله یو ګولې بدرې ټایم اچ چې ستاسو معمولی دردونه دا سره خشي وخت تور او ځان ل خپل وزن صحیح کا خوراک تی صحیح کا چې تا وزن کم از کم 80 78 80 کې جی ته خامخا راشي جی او سر مې ډیر زیات دی ډاکټر صاحب په دې سټ په دې وجه مې سر دې داړي او سر زبیا وې مې چې دا مازغه مې لګو به دا چا ودا سر مې چا ودا ډاکټر صاحب زما په سر خراب سو دا زه خو به ته وایم چې ته بلډ پريشر وګوره یو ری لکسون ګولې او یو ماپیفین ګولې درې ټیم مخره ریلکسون یم یو ګولې درې ټیم اچو او دا غو کا دا خپل بلډ پريشر چې تو ګوره چې مونږ اندازه ولګي خو مته ښکاری چې ستاد دې سټ کړي دا مساله ده دې نه په سر درد ډیر زیات درد نه سټ پرې وځو په دې وجه کې به هیڅ ساه نه اګه پا پاسې دې چې پاسه مونږ له کومه ټامن چې لار تاوی کې مونږ په دې لاسونو په دې زنګونانو په دې مټ ډیر زیات درد ډاکټر صاحب پرې مونږ نه سره درد سر زبانی ګرځي و سره ملتا من چولی لگا پاسی تر لگا نور کنا نو انن را من ډیر زیات تاریخ کی لگا تو پاسه ما واپس ارتا وی گما تاریخ خان ته چت دی هسپتال ته نږدې اور چې ستاره بلډ پريشر وګوري دا کمی دوا نه چې ته ماولی کلی دا ماپیفین ریلکسون ایو بیٹاجن 8 ایم جی دا سره شروع کو خدا بلډ پريشر دی وګوره احتیاطن جی جی ٹھیک پوسه مهرباني ډاکټر صاحب دا د فایل په ساتي السلام علیکم جی ارمان خان السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام جناب ڈاکٹر صاحب څنګه الله پاک دې ژوند لري الله یې خصاته خیر دی جی دا شکر دی الله احسان دی خا ڈاکٹر صاحب ما یو تاسو کوی مرګره مې دی هغه دا وړو کې اختر پر دویم ورځ باندې تب مې نیولې وو جی جی بیا یې لګ لګ تب وو خو پیناډول ایکسترا ګولې به خوړې زموږ سره دلته کې دی رکی وو بیا الله پاک کو خوشو بیا دا غو په کمپنی کې کم بلډینګ کې چاغو پاتې کیږي په ریاش کې په اوکس کې دا کرونا ټیسټ پازیټیو راغی کمپنی والا کوم ته ویلاسه ټیسټ وکای کنه جی جی هغه لک چلالو ټیسټ یو کو ډاکټر صاحب هغه ټیسټ پازیټیو راغی کمپنی والا جدا بلډینګ ته شفټ کو کرنټاین کو جی جی نه نه شپړسم ورځو بشپړسم ورځ باندې هغه بیا دوباره ټیسټ وکو هغه له کوئی چې ماته بده شپړس ورځو کې تکلیف سنو هغه ټیسټ نن بیا پازیټیو راغله ده هغه ماته تاسو بل ډاکټر صاحب سره الله یو راشه او تاسو پته وکړي چې دا څه وجره شپږ ورځې هغه کرنټاین کې تیرې کړې نن بیا ټیسټ پازیټیو ده دوه وجې دي یو وجه خو دا ده یو وجه دا ده چې دا وایرس لا په بدن کې شته دویم وجه دا ده چې دا کله دا زمنګ د بدن د طاقت دا وایرس ماته رامات کی او د دې سي سي چې په بدن کې لا موجودي په وینه کې نو بیا هم به دا پی سي ار پازيټیو راځي نو خطرې قاعده دا چې دلې دا یو وایره یو ټیسټ وکړو او دا پازيټیو راغند دل به بیا یو ټیسټ بلو کی کاغم پازيټیو راغند بیا به دې کلیر کی چې را تاسو ځاو خپل دغه کواتات سم مثلا امید دره به چې بل ټیسټ په نیگیټیو او نیگیټیو هم نه نو مطلب دا ته بیا سم مساله نه ده ته بو چې صحیح شو ډیر مهرباني لکه بل ټیسټ پورې صبر وکړئ ان شاء الله به دې کمپنی به دې ده ته عمل وکړي پورې صبر وکړئ بل ټیسټ صبر وکړئ او ډیر مهرباني الله دې عزت وکړي ډاکټر السلام علیکم الله پام وعلیکم السلام ریاض خان ریاض افریدی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام جناب څنګه دی ډاکټر شکر دی خپل لوي ته خې زه ډاکټر صاحب زما ټایر خراب وینو نن ته ماته پوس وکړو ها نو هغه وی چې روټي څنګه وخري کنه نو او چې له جلو میټوډین دا ګولی خوري نو بیا خې یو چې دوايي پرې دی نو بیا هم دغه سیستم وي روټي جوخري باثروم تزیلا کا کچا کچا درې پیرو سلور پیر پرس کیزی ا تب دي شو کې بس پتیا دې درې سلور پیر زی بس کچا کچا کیرا کچا روټي سټې مو خریم نو زی باثروم ته اپ کم دې کې جوان کې دلته دې کا په پاکستان کې کم دې ریاض خان دلته دې اوس دې ټیم کې نشته دې ټیم کې پټه اٹھې دې ها
آغا تا بوے چزان لے گولی میوا ایم ای وی میوا گولی 200 mg دا بزان لے روالی او دا بز کو ڈوڑے نہ یوا 2-3 گھنٹے مخ کے خوری ددب تکلیف تے سر خشی دت خاص مسئلہ نشتے یوا کا دستی دا زری دا غوشی او دے بیا تنگئی نو بیا بو سر یوا میڈیم کیپسول یو یو کو دا 10 نہ بعد اچے یوا میوا بدری ٹائم اچے او یوا چلے ایموڈیم کیپسول بدا ٹوائلٹ تتلو نہ بعد اچے دے بیا سور جی دا اخری انشاءاللہ خبر شو اور ریاض خان نیٹ بیا ودری دا عبداللہ کپر بڑا ڈاکٹر سے پنارا چے دوڑا نہ نہ ایموڈیم بپ مڑا چے دا 10 نہ بعد دا ٹوائلٹ جی دوڑے پنا ہا جی نہ جی نہ دا میوا بپ پنا ہرا چے ایموڈیم بعد دا ٹوائلٹ تتلو نہ بعد چے جی دستو نہ پی نہیں یو خود دسی کنا دس نہیں نہ چے ایموڈیم تنشت ضرورت بیا دی دا غی استعمال کی دا میوا دی استعمال کی خدا بری جی دستو نہ پی نہیں میرا خان تاسو خپل میک ان کې دا سم سپیشن وکړي جی بس دا خبر بس ډاکټر سه اوپر زما یو مسله ده زما په دې خېټه ګډیر زیات کی شي او جی خپل دې خبره خبرو کوي جی دا خپل دې خبره خبرو کوي دې تاسو چاته نمبر زما خبره اورو کو بچو بس تاسو خپل خبرو کوي جا جی زما پدې خېټه کې ګیس ډېر زیاتی هوا پدې ډېرې یواز یواز ټیم را سره په اټ کې مولای کې ډرګ را باندې ولګي او دې ځکه چې مې سره سري کې د ګس طرف کې مې سره سري کې کېږي دی ولې دا سر کله کله سي بري خون کوي ریا سنت تاسو ته خو مخ کوم څه مسله و ده چی شي ګولې موږ تاسو ته در کولې هغه نه خو بالکل الحمدلله هغه سلامي تو کو بل غوړه خرم یو ته ګولې مې خولې دي ہاں جانو جان تاسو جان یو موٹیلیم 10 mg گولی روالے دا سحر گرما ماں خام پوری ڈوڑے نے یو گھنٹہ مخ کے یو با کیپسول گیزک 20 mg روالے دا سحر او ماں خام پوری دا بم ڈوڑے نے یو گھنٹہ مخ کے خوری دا موٹیلیم جدے نو دا سلور ہفتے استعمال کئی او دا گیزک پا دو میاشت استعمال کئی روح خوراک کے با پیپسیان کوکا کولا ڈاکٹر صاحب کے خیال دی لگی سر کے درد رہ چکے سر کے گس طرف تا تو ہو گیا سر کے جی خوراک کے با پیپسی کوکا کولا دا شجونا نہ استعمال ہے مرچکے او تارو تار خبم نہ استعمال ہے خاجی خاجی جی صحیح صحیح سید جی ڈیرہ منا ڈیرہ میرا بھائی جو کہ اللہ پاک امان تو اسٹوڈیو کے سمسر یو اشاق روغانی نے محمد سلیم نے اکبر علی نے تا سو جس کرو کہ خپل الاو کیم ہوئے تا سو والو سمسر شتا سو الاو کیم مائک نہیں والے تا سو قدم درو ہوئے تا سو والو سمسر لائیو اسٹوڈیو گرا چھ سید جی خان خان تا سو خپل مائک ان کا ڈیٹا سر میں سکویشن ہو گئی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب شیرن زادہ او پسکرین چ ٹمرا کسانی وعلیکم السلام جی ڈاکٹر صاحب پتی 30 تاریخ زما دا مری خوگی تا سر بیا مار بیتا مکڑا پر دا غبانی تا سما تا گولے مولے اولی کل یار ٹیز او نور صدا نو اما استماع کل بیا پتی 3 تاریخ باندې ما دا نغا ٹیسٹ کو ریٹیز نی دا بلڈ والا 15 منٹ کی جی جی نو اغه پازیٹو را لے بے پوچھا تاریخ ما پی ایس آر کو جی جی پیسارو کا غم پازیٹیو را لے لکه اوس ماته سے تکلیف مپلیک نشتا خو لکه دا دغه ما پازیٹیو دوان را غری 50 تاریخ باندې پیسار غلی او 3 تاریخ دا دغه ورټس
بتاسو دو ہفتے صبر کو دو ہفتے آرام کو دو ہفتے نہ بات چیت خپل کار شروع کو تاسو تکلیف نشته د مطلب دا تاسو تاسو مسئلہ نشته دو ہفتے خپل د خپل حفاظت کو د ملګرو نه دینه چیرې هغه تاسو نه مسئلہ وي زه حال لډی هوټل کې مزان لغ کمرو کې په پاتې کې کوم غو خو لکه زما مری تکلیف مخ ټیک شه لکه دو تاریخ نه مخ کې ما کې خو لکه دغه راغله خو د سره لا سره صدر سره ورو شه ما تکلیف مکلی نشته یعنی مال چې دل سر نور سره پکارې دي د پاره سوزو اے سوم نری پکار اے سوم د خپل ټیم پورا کبس نور اس نری او ما یا خپل دغه راکړي دغه م ټیک کو اکسیجن اپ چیک کو اکسیجن 97 98 را دي کنه بس صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح او دغه 36 را دي صحیح تا تا مسئلہ نشتا ہے ڈیرہ میرا بانی ڈیرہ میرا سلام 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 باچا سب جو خپل مائی گان کے ڈیرہ سے میرا سے کوئسن ہو گئی السلام علیکم وعلیکم السلام ڈاکٹر سے زیادہ سے ہفتہ اور ٹوک تو مرگر ہوتا زمارا طرف کا سلام ہونا وعلیکم السلام قانون خدا سے بند لما جی ما پنځل شپاره ترزی په اوسره په کوارنټاین کې وستې او نن بیګا د شپې سهار مانځ ټیم له ځوا واپس پځې ترغلې ما او ما ته وسته په تکلیف نشته لکه بالکل برابر ما جی ډاکټر صاحب خو لکه دا کمی ورځ چې زما په کوارنټاین کې شې دي او بیګا شپه دل ترغلې ما زما ډاکټر صاحب بالکل خوب نشته لکه خوب به بالکل نه کیږي خوب مکوئے استعمال کم کئی یو پینڈال نائٹ چے کافی دام استعمال ہوئی یو پینڈال نائٹ پینڈال نائٹ زانر آواخ لئی او دا چیستا سوپر اس کا پر یوول استول اس پجی او دکی گئی یو گولی چلے نو دا غینا دو دری گنٹے مخت وروا چوئے پینڈال نائٹ خا پینڈال نائٹ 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 خا نائٹ لگتا سو بوس وائی ڈاکٹر سے چلے لگتا الگ چلے دے دا خبر لگتا پینزل شپاڑا سرزی ما پتہ غزے کی چیزا بند ہوں ما دا اس نل بھی یقین پخدے ہوگا نہ دا شپی نہ دا ورز زماستر کا پڑا شیرا در نن تاریخ پورے نن تاریخ پورې لکه دا زما استاد سره خبرې کو زرا غلې ما خو زه د شوې نه یم دا شاسه د سیدا چې د انسان دا مرض خو لکه دومره زیات ایڈورټایز شوی دی په دې سوشل میډیا او دومره خبرې پښی دي د یارې نو چې دومره خبرې وشي نو خامخا ستاسو زړه ته هغه یو وسوسه پریوزي او یو د تشویش خبره کړه بیا چې سړی مسافر ومي نو بیا خو به ظاهره خبره ده چې ته به دا وایې چې زه نه جوړ شوم یوازې ما او ټول خبرې یو ځای شي نو لږ انزایټي تاسو ته شوې ده خو ضروري نه ده که دا انزایټي ډېره زر کور کېږي مو خو که تاسو پرس کا نور سیاره تره او دا سره نه نو سب کا خوب مسئلہ ہے ڈاکٹر صاحب نور یار اترا حال منیشت یار اترا حال کا دا ما من تی رشید یقین پر رب کا زما د خپل ځان نه بالکل لا توقع نه و بالکل لګه زی یو قسمه نور ما غدا خبر دا اخر دې ډیګرو کې ومه خدا الله مهرباني و د مور خپلار د مشرانو د اوغانې نو وی په هغه وجه باندې الله پاک زما په حال رحم کو او زه دا غزین روته ما غزې زما لګه پروګرام دغه کې شت شو F-R-A-N-I-L, Anafranil.
ٹھیک شو جی جی یو گولے دشپے بہ استعمال ہوئی دو درے روز کو مستا سوالات بدلے نرش یو می اش پدا استعمال ہوئی ٹھیک شو نور ماده سے تکلیف نہیں تے الحمدللہ لگ بالکل سٹی مخود یو خود دا یو ٹینشن چ دا پنزل شپالہ تھوڑا دی شپا اور رز کی لگا ما استر گ ڈاکٹر سے نہ پٹا کلی دا لگا فزتا تے سیریس خبر ہے بس اللہ بخیر کی اللہ بخیر کی انشاءاللہ تاسو دو درے روز کو تاسو ته پیدا شروع شي په خیر ٹھیک شو ډیر مهرباني ډیر مهرباني الله خا دا وبات ساته ډیر مهرباني خان خان تاسو پرشن شي ډیر سپنا تاسو پرشن ډیر سم نو ډیر سم نهسته او اندی که سو ډیر سم سره نه شه او وکیل جیلانی صاحب راغله او داغه سم مساله و خو زمو نظر لاین مقاله ور نه رااله بالکل او وکیل صاحب کته زمو आवाज اورو ډیر زه نه ست تاسو سره خپل کوشن ډیر سم نه کولای شو وکیل صاحب ته زمو نه پاره محترم او مطلب دار یو خوک سړی نو ته زمو نه دې سیول لاړې مونږ او اسګه خبره په کار چې تعالی مخکې مقدر کړو او دلته کوي هغه هغه د وار خبره ده نو مونږ وایو چې رسو کې پته وکړي دلته زمزه پر ډاکټر صاحب استوډیو کې اسحاق روغنه صاحب راغلي خو دې تاسو دې کارو کې بلچا په موبایل نه شي ایا الاو کیم او سلیش مایک په لیکره هغه الاو کوي تاسو دغه نه الاو کړن هغه نه پات تاسو زمزه نه شي اتله دا مخه مخه الاو کوي شاه سعود تم وای ته پلیز دا دا کم لینک چي نو دا کلک کا لینک خو پدې دغه باندې موجود دی پدې پدې کومس کې مو صاحب خو دی او کو لینک خو پدې دغه کول او پروت چي نو دا لینک وو انو دا وتا راشه دا پروگرام ډاکټر صاحب دل دی نور عظیم و سلام ډاکټر صاحب زما شوګر دی ما ته واپسی کار وکړ واتس اپ نو شوګر دی دغه و واپسی کر خو بس نمبر زم سټیونو او ته د ډاکټر صاحب سره دغه هغه علاج به تاسو ته وي تاسو به خپل علاج وره شوګر د پاره وای چې ته زمونږ سره مخامخ راشه نو مونږ به ستاسو مدد وکړو کنه د سې ډیره مشکله ده چې تاسو سره څه خبرې نه شي کنه شوګر دا سې چیز دی چې د دې ګولې تاسو نقصان رسي نو خو زمونږ نو پیدا زمونږ دغه دا دی د کلینیک پیدا دغه دا دی مقصد دا دی چ موږ تاسو ته پیدا درور اوسو زمنګ د لاس تاسو ته نقصان درونه وي زمنګ د پېښې خبرام دا او تاسو د سیاحت خبرام دا په تاسو پر اس کا حکیم خان راغی دا حکیم خان راواله چې بیا خبرو حکیم خان صاحب تاسو خپل ما کان کوي السلام علیکم ډاکټر صاحب ډیر وخت نه مې ډیر کوشش بیګام مې ډیر زیات وکړ اوس مې موګه خو ځل الحمدلله الله تعالی ان کو جی ڈاکٹر صاحب بیمار ہم دغا تکلیف درد ټول وجود می درد کوي په سر می درد دی او مال دنا بلګه پښتنه وو کوڅه د وای راوالو سره روانلو اسپیټال تک لا نن می تقریبا ڈاکٹر صاحب درې مورز ده درې مورز ده تب دې سیو کی جانا نه چې ځان لبه یو او دغه راواله پینډال ایڈوانس راواله جی دا به یو کولای ارش په ګنټه پاساته جی او یو گولی با ازیمیک 500 میلی گرام راوالی دا با یو گولی روزانہ پنہار خوری دا با شپک روزی خوری جی یو گولی بزان لا ویٹامین سی راوالی دا با یو گولی روزانہ خوری یو گولی بزان لا سنٹرم راوالی او دا با یو گولی روزانہ خوری کوشش پکے چے آرام بڑیر کے سکار با بالکل نہ کہ دو اپ تو پورے بکار لا نو زی سکار بنے کے اپ خوراک کے با وخا چرگا گئے مہدا لگ دیر استعمال ہے تازہ فروٹ استعمال بڑیر کے د جوس استعمال بڑیر کے یو سلو پینزا کجوری کا دورے جو پڑے شی نو دغه بم ډیر زیاته خی کستا بدن په طاقت کی نو دا وتا زرد دې دغه نو باسی جی او کوشش ودا کې چې دا تکلیف دې نو ستا ان شاء الله امید در بده چې یو اپته باخلی اپته چې د خیر دې نه بعد به بیا ته په حوالی شروع شې دی وی ور دې نه ببلې ته ان شاء الله خیر خیر یو خو ما سچو چې په کم دې ملګرو سره ناسې
ملګری ستا خوال رځي هغه ته م وایو ته ما ساتوا او کوشش کو ځان یخ ساته او بډیر اسکا چې ستا وجود چې دی نو هغه ګرمي کې نو او ماسک خامخا اچو ځکه چې ستا ملګرو ته ستانه تکلیف ونه رسي ڈاکٹر صاحب کمرہ کی پکے دے رہا پکے چلوم کو بنے کم بالکل چلولش چلولش صحیح ہے صحیح ہے ڈاکٹر صاحب دے بخنا غواڑ معذرت سرا کدی دے وہ دا نمونہ رات لگ بیر تو واخ لیتے اب اردو کے بیولی کم داسی انگلش کو مال سم ناراضی حکیم خان تا دون تکلیف مکوا تا پروگرام چ دے نو دا پ یوٹیوب بانے او پ دے فیس بک بانے پروت تے تا دا خپل سچ پ کرا واڑا والا تادا دوائیں زتا توے پر نمبر نمبر بانے اتوی داغے نے بیا جان تولی کے او تا یا غیسب تیرا واخ لے ولاڑ بچی سدلی تا اغا تب او اغا بی دلا اغا درسی یو پے نڈال ایڈوانس روالے اغا بس سحر گرما ما خام استعمال جی یو وا گولے ایزیمیک 500 ملی گرام روالے دا ب یو گولے روزانہ استعمال ہے پنہار بانے د لوڑے نے یو گھنٹہ مخ کے یو ب وٹامن سی روالے دابم یو گولے روزانہ استعمال ہے یو گولے بدن لا سینٹرم راوالے دابم یو گولے روزانہ استعمال ہے سینٹرم جی جی او دا اولا نئی دکم ویلا زیمیک او وٹامن سی او دا اولا نئی زیمیک اولا نئی پینیڈال ایڈوانس پینیڈال ایڈوانس صحیح پینیڈال ایڈوانس خورا سا دا غادی پینیڈال کی یو دا ایکسٹرا دی راسا یو هغه بل انډواز په کته شی وای خو لکه دوه قسمه دی پینډال خو می دوه قسمه دا ایکسترا ما چولې چې دا ایکسترا چوې خبر نشته صحیح ده صحیح ده ډاکټر صاحب ډیر مننن الله دی جون کې برکات واچو او الله دې توفیق درک چې دومنه وخت لري مسافر او خلکو لور کې او دومنه دوايان خپل قیمتي وخت دی خلکو ورکه الله تعالی دې جون کې برکات واچو زمون به تاسو رټول دواګانی ملګری او دې عبد الله شیرین ته ټول ملګرو ته پسکرمانه سلامونه او السلام علیکم وعلیکم السلام عمر خان صاحب تاسو فرمایئ څنګه جی عمر خان صاحب تاسو آواز راځي عمر خان صاحب تاسو د خپل په دې مایک کې اوس مسله کنا تاسو زما خل انټری استعمالو کنه استعمالو جاوید خان نو شو جاوید خان تاسو د دې سم څه پښون کوئ جی وګه السلام علیکم جی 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 زمانہ نزدی مسئلہ دتے پوجے پوجے دے بھائی کی ہاں پوجے بھائی کی دستر گمانے دے ہا حرف راضی سرکی او پرنجی دے لم ڈیر راضی ہاں پرنجی دے ڈیر ہاں تب جان لیو گولے کلیرینیز 10 ملی گرام راوالے تب یو گولے دش پہ آچے او یو سپری بزان راواله نزونکس نازل سپری براواله او دا با سحر غرما ما خام په پوزه کې یو طرف ته بل طرف ته کې یو میاش په دا سپری استعمال کې او دا ګولې چې دی نو یو لس ورځ استعمال کې به پرې دا ما ستنه ګولې دې ځاتې کوم هو نه کې دا تا دا کپرس کا پستر کو خارخ ډیر نو تو سرا اپزولین آی ڈراپ سا چولے شی دو قطرے درے ٹائم استم چولے شی جی دا گلو نمبر دا نو مت او پھر پیو جے کم کلیرینس سی ایل اے آر آئی این اے ایس ای کلیرینس 10 ملی گرام کلیرینس اور نیزونیکس نازل سپرے نیزونیکس N A S O N E X Nezonex جی جی ہاں جی جی صحیح ہے بس ہم ہم دا دا پوس کو خپنا سے ہاں تاسو خپنا سے جی مہربانی خدمت تا ناس جی دا طارق خان روغانی دا زما خل دا ملیشیا نه دغه د نو مل تا په مو تاول ویلو چې دا ملیشیا ما نو مونږ بتا تا دا ملیشیا دغه کړو دا پینٹومیکس وال تک پر رائزیکس پانے ملاوی گی یا اگا تا پارمولا ہوا ہے اومی پرازول 20 ملی گرام اگا پارمولا ہوتا ہوا ہے نو تا تا با انشاءاللہ اگا ستا اگا دا مقصد چیز ملاو شیال تا چیز پس بل تا نم بانی نو رائزیک پانے خوبائی او کپا رائزیک پانے ہم نہیں نو بیا بتا سو اومی پرازول 20 ملی گرام ہوا ہے انشاءاللہ تا سو بستا سو دا مقصد چیز ملاو شیال تا دا ملیشیا دا گا کرو تا دا
انیاس خان تاسو خپل مایک کولاو کړئ. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب عبداللہ شیرین صاحب ٹولو دا سلام جی. وعلیکم السلام جی جناب. ڈاکٹر صاحب تاسو موږ ما سره ټلیفون کړو جی مال زمنګ یو ملګری دی په ګردای دی یو تاسو ګولې یادولې سی پراکسین او الټرا نو باسکوپان یې جوړ تقریبا واو تدې دا سپیلینګ جی لګوای والټرین 50 ملی گرام وی او ایل ٹی اے آر ای این والٹرین وی او ایل ٹی اے آر ای این 50 ملی گرام او سپرکسین سی آئی پی پی آر او نہیں سی آئی پی آجی آر او ایکس آئی این دا 500 ملی گرام جی آجی. او دا غچ دے باسکوپان بی یو ایس سی او پی این باسکوپان آجی دا گردی دا پار جی او او یو ای پی میکس آشیو کا نا ای پی آئی آجی او دا باسکوپان سمرا کی پچاس باسکوپان کی نہیں پچاس پکے سپکے نہیں آجی جی بلے جی اے امیر خان صاحب تاسو پلائیں یہ او دغم کو لاو دے مائکوم کو لاو دے کہ تاسو زمن سرا نیک پنے گئے نو زمن سرا خبر او کئی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. ڈاکٹر دے تا تا عبداللہ بھائی دا ٹول تا سلامونه او دا زما یو دغه دا دداقه د بار لگی ګولې می دا تویر چې هغه تر لا دغه کړی و خورا کوم خټیر خدا پته را دنه لگی جیار بھائی انې ظاهری صفته نه خوراک ډیر کوم نور جسم می کمزور دی کمزور ہے جسم سے تو ہم رشتہ رشتہ مار رہا ہاں نہ لگا دغا یا سکار مار تا لاشم کنانو عمر قوت زمانی شتا امیر خان استا عمر سمر رے عمر میں تقریبا 28 سال او وزن دے سمر دے وزن تقریبا یو ہفتہ مخ کی زان ما تا لے لے تقریبا 65 کلو 65 کلو ته ځان له دسیو کا یو کیپسول پرمټون راوال یو ګولې روزانه خورا او ته لوکټه س جیم میم دا شروع کا س دا ایکسرسایز شروع کا ستا مسل بګو د دې سره سترنګ کیږي د ګولو سره د خوراک سره نه سترنګ کیږي ګوره دا یو خبره یا تاسو ته ها اډو کې چې کوم دې ما دې یا څنګه دا زما دې مټ دې بیخې تاسو چې کوم دې ته به هډو هډ منیشتي به هی عامر خان دا خو هټ په دې عمر کې نه غټیږي یو خبره واوره اچ تا سومره په وړوکوالې غټ کړل هغه دې دې نه غټیږي خو مسل چې دي کنه نو طاقت په اډوکو کې نه ده طاقت په مسل کې ده او مسل کې دي نو دا ورزش سره سترنګ کیږي طاقت کیږي دا یو خبره ځان سره هغه ورزش سره طاقت کیږي دغه سره نه د خوراکونو سره نه او د نو دغه سره اډوکو د پاره کته وی چې اډوکی زما سترنګ شینو بیا خو به تا خوراک استعمال چې پاغه کې کل شمی یا خدا شي زونه دونه دغه چې دا ستا اډوکی غټای نه دا ستا د اډوکی چې کوم منګ و تخپل ډنسټي وایو اغه کانستانټ یا اغه مستقلی اغه غټی جنو خو البته مسل ته سترنګ کول شي او دا اډوکو سترنګ پندواله او نریوالو ته ضرورت نشته چې سده یی آغا کپرس کا بازی اڈو کے چیدے نو آغا نریو می خو آغا تا قطوری نو تا خپل خوراک کے تخیر دے دا پرمٹون شروع کا خو سا ایکسرسائز شروع کا پرمٹول ہا دا روزانہ یو گولے ہاں یو گولے یو گولے دا 100 ملی گرام دیکھے سا ملی گرام نہیں دا یو سٹینڈر ڈول را جی سایدہ
بس تاسو ماشاءالله تاسو دا کم کار شروع کړ ان شاء الله خلکو ډیره زیاته پیدا راشي نو الله هم خوشاله کو الله دې عمر کی برکت واچو بس دا کار شروع کړ ام شری دا بھائی دعاګانو کې تاسو عبد منګ ټول یاد ساتي دغه زمنګ غټه سرمایه ان شاء الله ان شاء الله تاسو ته ټول قوم دعاګان درته تاسو ته کوم کار شروع کړی دی ډیره مهرباني السلام علیکم مجیب خان تاسو خپل مایک کولاو کې خو عبد الله شیرین زدا ډاکټر نور الحق صاحب ډیر زیات شکر گزار یم چې هغه په سکرین ناست دی او بالکل زمنګ هر پرسکرپشن په کمنټس کې دا غکې نو تاسو ته زړه د کومې نه هغه احترامات او سلامونه تاسو چې دی زمنګ د پاره د قدر وړ یې تاسو چې دی موږ ته په دواړه لاسو سلام کو جی مجیب خان تاسو ډاکټر صاحب تاسو ته عبد الله شیرین بھائی ته سپیشل سلامونه وایم منګ تا تم سلام وایو خو تا زمنګ نو لید خپل مخ پنا کو مون خو ته خپل سړی او مطلب دا دی لا بس ډیره مهرباني الله خوشاله کې ډاکټر صاحب زما دا اول نه دی دا کم جی غس ولې چې دی په دې باندې درد بیا در چې دی نو بیا دلته مخې تم رکھل نه کله راشي لګ د دی وجینه نو مال چې د دې لپاره مو سو وکړو دې لپاره به یو یو ګولې راوالي ټایلاکس 2 ملیګرام 2 ملیګرام خا ټایلاکس 2 ملیګرام دا په سحر او ماخام استعمالې صحیح زوس روانه پاکستان په پاسپورت مين یو بزان لا ګولې راوالي ریپیډس आवाज درځي منګه او आवाज راځي بالکل کلیئر 50 ملیګرام 50 ملیګرام دا به راوالي او دا به سحر ماخام خوري په ماړه باندې صحیح او یو با یو بزان له یو جل راواله سوتوي ریپریل جل بزان راواله او دا ریپریل جل چې دینو دا با درې ټایم په دې دغه باندې لګي صحیح سچې ډاکټر صاحب لکه کارم مو کم په دې باندې ز په خپل غسې يم نو په خیلاس باندې ز کار ډیر نشم کولای کنه نو بیا ماته ډیر زیات تکلیف دې ولید د الله سره بیا د دې بار نشم کولای مجیب خان یو چې تکله لکټې سا ایکسرسایز کې کنه دا غینه بد ځان چې دینو لګ وار ماف کې نو دا د بچی دي کنه دا به د سی او سو پرې کدا پیزو نو اخلا د 12 پورې کول شي د ورځې یو ټایم دا سي صحیح شو بیا دا مختلف رینج کې ودا و ایکسرسایز شروع کې لکه یو دا ایکسرسایز شو یو دا ایکسرسایز شو او یو چې دینو دا ایکسرسایز شو دا روزانه کې نو امید دره بد چې خیر ان شاء الله امید دره بد تا ته و پیدا راورسی او دا به ته دین اخلاص شو خو یو خبره به وکي چې مجیب خان د دینه به ځان نه به غوړه کې ځکه چې دا تا ته ون خندغه شینو دا به بیا تا ډیر زیات پتنګي نو دا به کم از کم دا غي پوری علاج کې چې تا سو پوری د دې دا درد خشوې نه به غوړه کېږي به تینو صحیح مجیب کی چیزه جیم می کوونو په دیو ځبانی ما جیم پری خو د سعودي عرب کې ام بو کیم اوس می پاسپورت راغی ان شاء الله زم په پاکستان ته نن می پاسپورت راغی کنه نو مال چې بیا پاکستان کې خپل علاج جاری وساتم کنه دا علاج ځان سره ویسا دا منګ چې د تو وې او یو چې دینو دا چې دا درې ګولې شو کنه یو ټایلاکس ټایلاکس بالکل شته یو ریپریل جل شو دی نور الحق ڈاکٹر صاحب ته په کمنٹس کې مو لیکلو یو یو چې دی نو ریپیډس ګولې شو آر اے پی آی ڈی یو ایس ریپیډس 50 ملی ګرام دا چې تا خیر کمنټس کې چې ولي کله زبته سکرین شټ واخلم بیا به په اسانه باندې ماته درشي دا غته دا د نور الحق ډاکټر صاحب ته تا ولي کل په 2-3 دغه کې دا ټایلاکس ته مال کوټه سپیل صحیح کو او ریپریل جل او ریپیډ ساغه ته په دغه باندې لیکلې دي په دې باندې او دا ایکسرسایز به شروع کې او هغه دغه دې صحیح کو دا تا په دغه نه ځان سکرین شټ والے دا براواله او دا یو ایکسرسایز به شروع کې خو به غوړه کېږي به تینو صحیح ده ڈاکٹر صاحب ڈیرا مہربانی اللہ خوشحال کا بس منگ بدوگانی کو
انسانی خدمت چې د کوم تاسو په دې سکرین باندې خلکو ته کوم دغه کوینو دین ډیر خلکو ته پیدا ورسید زګه چې زمونږ پښتانه ورونه دي هغه ته دومره معلومات نه ونه تاسو کوم معلومات ورکنو د دین خلکو ته ډیر پیدا ورسید ان شاء الله هر څوک به تاسو په دواګانو کې یاد ساتي مونږ به ځان لم په مانځ کې په دواګانو کې یاد ساتو تاسو کوم دا عبد الله شیرین چې زما خیال چې والد سیب نن نشته نو هغه دغه د وژن موږ زر ریګولر تاسو دا پروګرامونه او رم ریګولر خو بس نن راته موخه میلا شو د کال نو په کال باندې را لمه صحیح شو ډیره مننه ډیره میرا باندې ټول ته سلامونه ونی کی احترامات الله دې په خیریت کوته بوز امين کی امين شاکر صاحب شاکر خان صاحب تاسو زر سره نو څه شنو وکړي السلام علیکم جی جی ڈاکٹر صاحب عبداللہ شیرین تھا سلام کے احترامات ڈاکٹر صاحب زما تقریباً بیماری نند یو لسم اورز دا الحمد للہ اغسلو رزی تب بیا تب نہ درا گدی او جی جی اخلی تم دس اسماعیل رازی اغا وگم کند کی رازی بدن اغا جی جی نو تب منتور ال نہ درا گدی نو وس آیا کارل وتیشم کنا شاکر خان درې ورځې صبر وکړه کار دې ډیر سخت دی کار خو نارمل دی گزاره کوي بس یې درې ورځې صبر وکړه چې دوه هفته دې پوره شي بیا خپل کار شروع سجی او ته بس دردونه سره دغه تکلیف راته نشته برابر یم او ممن د لسو ورځو نه بعد چې دینو دا وایرس کلیر شي او کله کله چې دینو لګي ورځې ډیر یالي نو چې موږ لګ په سیف سایډ باندې شو چې مطلب دا دې تاسو ته نقصان ونه رسی نو ته له دوه هفته پوره کا دوه هفته نه بعد خپل کار شروع صحیح رجی او دا یو د دې اسماعیل اسماعیل راځي دې پلیتا دې بدن نمی مې دې یو خو دې د غاخونو لګټې دغه کې دې شي چې غاخونو صفایي نه نو دغه سرم کیږي د خلې دغه خنه هایجین چې صفواله چې هغه سره کیږي مې دې د تکلیف سرم کیږي خو دغه دونه دغه خبره نه ده د تشویش خبره نه ده که بیا ډیر مستقل مونږ بتا ته مې دې لکوټه علاج برابر کو دا به خدای دغه سره خکې ادا مرز دې خدای خک نو دغه دونه غټه خبره نه ده امين امين جی صحیح ده جی صحیح ده ډیر مهرباني تاسو په ماخه نړۍ سب نو کسان مو به ان شاء الله سبا ته مور کو زستا شو نه مانځ ته خیر ان شاء الله ان شاء الله او ملګرو په سکرین باندې ادم خان لالا او نور الحق ډاکټر صاحب موجود هغه ته په دلو دلو سلامونه او الله دې تاسو صحتمن لري سره دا غ نور ملګرو چې څوک زموږ سره په سکرین موجود وو څوک بیمار وو غوله دې خدای صحت ورکي او چې څوک صحتمن دی غوله دې خدای وس ورکي چې هغه دا نور ملګرو خیال وساتي ملګرو تاسو او په شروع کې موږ یو خبر وکړه چې مرض یو ځل بیا سر په چوتولو دی نو په ډیرو ملکونو کې تاسو وکاتو لکه ایران شو هندوستان شو امریکا شو او سره داسې آسټریلیا شو په هغو کې دا مرض چې دی ایون په یورپ کې دا مرض په دوباره روانېدو والے دی نو یو ځل خیال وساتو چې موږ به مرض نه دوباره باندې دا مخه نه ورکوو چې دی بیا خور شي او هغه به حل کیږي چې موږ دا احتیاطي تدابیر چي دي د دې نه موږ ډډه وکړو ملګری هغه ډېر سلور پینځه خبرې دي بار بار لاس انځلې چې د کور نه وځي لاس انځي چې کور ته راځي خامخا لاس انځي چې لاسونه نه انځلې نو تاسو مخ لا پوز لا سترګو لا او غوږونو لاسونه مور وړي کوشش کوئ ملګرو چې تاسو ماس خامخا چوي ته تاسو په دې پوری چې په کور کې موجود یې نو ماس اچوي خپل ملګرو ته دا نصیحت کوي چې هغه ماس اچي کوشش کوي ملګرو چې د یو بل سره لاسونه او غاړه مې لا وهې په دې ورځو کې تاسو ډوډۍ خوري د غب شپ پزې کې نور کمز کې تاسو ناس ته پاستې نو تاسو دا د 2 میټرو یا د شپګو پټو ته پاسې لا چې دا د یو بل نه خامخا ساتي ملګرو کوشش کوئ چې په دې ورځو کې تاسو هغه کارونه ونه کوي چې هغه کې زموږ نقصان دی او هغه دا چې د غنو د زینو نه ځان ساتي د غنو په زینو کې دا مرض خامخا موجود دی دا مرض ضروری نه ده چې په مریضانو کې دا په هغه خلکو کومي چې هغه ته د
مرض نخې نه خانه نه خدا مرض پاغو کې موجود دي تاسو د غنې د زینونو په دی ورځو کې ځان ساتي غیر ضروری تور هسپتالونو ته مزه غیر ضروری تور بازارونو ته مزه غیر ضروری تور غټو مارکیټونو ته مزه کوشش وکړئ ملګرو د خپل ځان خیال وساتئ د خپل چاپیرچل خیال وساتئ ملګرو او دعا به زمنګا چې الله تعالی تاسو روغ وساتي کم ملګری چې آغاز موږ نه جوړ دي هغه له الله تعالی صحتونه ورکی او تاسو د خدای په ډکه منګول باندې خپل کورونه ته واپس تون کې چې تاسو آغاز تاسو خواږه خلق تاسو بچی تاسو مور او پلار تاسو کور والا هغه تاسو انتظار کوي الله تعالی دې وکړي چې تاسو په ډکه منګول باندې خپل کورونه ته واپس لاړ شي امین ثم امین انشاءاللہ کا وخ او سب مقدم منزن شونو سبب خیلی بیا پا دیتے بستا سر ملاوی گو انشاءاللہ دا سبب پوری دا اللہ پا آمان اللہ پا آمان